The PDO Chief Executive pa Excellence Engineering Service Award o nazavali sho. د پاکستان صدر انجینیر محمد نعیم خان ته د انجینیرنګ شعبه کې کارکردګۍ او خدماتو باندې ایوارډ ورکړو. ډاکټر عارف علوی په سلویخ کالو غوره خدماتو چیف اگزیکټیو پیډو ته د سرو زرو تمغه په غاړه کړه. تفصیلات: د پاکستان صدر خاغلی ډاکټر عارف علوی خیبر پختونخوا کې د گریډ 21 پخوانی سینیر بیوروکرات د برېښنا، توانایی او د اوبو د وسیلو ریټایرډ سیکرټری او د پختونخوا انرژي ډیولپمنټ ارګنایزیشن پیډو موجوده چیف اگزیکټیو انجینیر محمد نعیم خان په ایوارډ او مډال ونازولو. خاغلی انجینیر محمد نعیم خان ته د اوبو او توانایی شعبو کې د سلویخ کلونو په غوره خدماتو اکسلنس انجینیرنګ سرویس ایوارډ 2022 ورکړی شو او خاغلی صدر ډاکټر عارف علوی ورته ګولډ میډل په غاړه کړو. په دغه لړ کې د پاکستان انجینیرنګ کونسل پی ای سی لخوا د انجینیرنګ شعبې سره د تعلق لرونکو ټول ملک بیلابیلو انجینیرانو ته د ایوارډونو ورکولو یوه خصوصي دستوره وشوه. دستوره کې د پاکستان انجینیرنګ کونسل د چیرمن خاغلی نجیب هارون په شمول د انجینیرنګ شعبې سره تړون لرونکو اهمو شخصیتونو ګډون وکړ. انجینیر محمد نعیم خان په کال 1983 کې د پېښور د انجینیرنګ پوهنتون نه سیول انجینیرنګ کې په غوره پوزیشن ګریجویشن وکړ او بیا یې هم د دغه پوهنتون یونیورسټي آف انجینیرنګ اینڈ ټیکنالوجي یو ای ټی پېښور نه د اوبو وسایلو کې ماسټر وکړو. د سموده پرایویټ سیکټر کې د خدماتو تر سره کولو نه پس انجینیر محمد نعیم خان د اوبخور محکمه کې شامل شو او د سلور دیرش کالو د غوره خدماتو نه وروسته د دغه محکمې د انتظامی سیکټری په توګه ریټایرډ شو. نوموړي ته د صوبې د کرکلی د محکمې د سیکټری چارج یا واک هم وروسپارل شو، چرته چې دغه دواړو محکمو کې د یادونې وړ اصلاحات وکړل. د دوی د انجینیرنګ او انتظامی صلاحیتونو په رڼا کې نوموړی د توانایي او برقیاتو د محکمې سیکټری هم ولګول شو، چرته چې د پیډو د ملک د توانایی پیدا کولو په مضبوط ادارې کې د بدلولو منصوبه جوړه کړه. کال 2013 کې د ریټایرمنټ نه پس انجینیر محمد نعیم خان په کانټریکټ د پیډو سی ای او تعینات کړی شو. خاغلی انجینیر محمد نعیم خان د فاټا ډیولپمنټ اتارټی ایف ڈی اے د انجینیرنګ ډیپارټمنټ د تکنیکی سربراه په حیثیت هم خدمات تر سره کړی دي، چرته چې نوموړي د سخت عسکریت خوخه او جنگ په شان صورتحال په دوران د پخوانی فاټا په لری پرتو علاقو کې د وړو ډیمونو منصوبې کامیابی سره سرته ورسولې. خاغلی نعیم خان د کال 2010 د سخت سیلاب نه وروسته د قائم شوی فلډ بحاله ادارې د ډایرکټر جنرل په طور د انجینیرنګ شعبه کې په زرین ټکو یاد کړی شو. دغلته دوی نه یوازې د مونډا او اماندرا هیډورکس د میگا سټرکچر یا زاندری په وخت د بحاله انتظام وکړی شو، بلکې په لږ لګښت یې ټوله صوبه کې د نهري نظام هنګامي بحاله سره په لویه ایریا ولاړ فصلونه هم بچ کړل.
دې سره سره د دوی د انجینیرنګ او غوره انتظامی صلاحیتونو په رڼا کې د صوبې په تاریخي او تهذیبي مرکز او سرخار پېښور کې د واټر اینڈ سینیټیشن سروسز پېښور ڈبلیو ایس ایس پی سی ای او هم ولګولې شو او د دوی په نگرانۍ کې دغه نوې قایمه شوی کمپنی د دوو کالو نه هم کم موده کې د کامیابی بام ته ورسېده. د دغه کامیابی یا بریالیتوب په رڼا کې حکومت د صوبې په اووه ډویژنل هیډکوارټرز کې د ډبلیو ایس ایس پی په طرز کمپنۍ جوړې کړې. د چیف ایگزیکټیو انجینیر محمد نعیم خان په نگرانۍ کې پیډو دا وخت د 2000 میگاواټ نه د زیاتې ارزانی بجلی پیدا کولو حکومتي او نجی کچ باندې د توانایی په منصوبو تند رفتار سره کار کوي. د کمو ترسره کیدو سره چې به صوبه کې د ترقۍ او خوشحالۍ نوې دور شروع شي. پیډو د صوبې دپاره د کال د 15 ارب روپو نه د زیات آمدن پیدا کوونکې اداره ده چې اووه منصوبې مکمل کړې دي او نورې اووه منصوبې د مکمل کېدو په اخیری مرحلو کې دي. کمې اووه منصوبې چې مکمل دي د هغې نه 161 میگاواټ ارزانه بجلی پیدا کیږي او کمی اووه منصوبې چې تر سره کېدو ته نږدې دي د هغې نه به 240 میگاواټ ارزانه بجلی پیدا کول شي. پیډو د بجلی د اسانه نه محروم سیمو کې د یو کم 1.5 میگاواټ 314 مینی مایکرو هایډرو پاور پراجیکټس مکمل کړي دي او د نورو 291 مینی مایکرو هایډرو پاور پراجیکټونو په قیام کار روان دي. پیډو بزنس او فاینانشل پلان ترتیب کړی دی د کم لاندې چې به راتلونکو اتو کلونو کې 2000 میگاواټ ارزانه بجلی پیدا کول شي. د ذکر شوي ایوارډ ورکولو د خصوصي دستورې په موقع د توانایي او برقیات محکمې د ټولو افسرانو په شمول پیډو افیسرز اسوسییشن د پیډو مشر انجینیر محمد نعیم خان ته د توانایي او اوبو وسیلو په شعبو کې 40 کاله خدماتو باندې د ایوارډ په ورکړه د خوشحالۍ اظهار کړی دی. دوی دغه اعزاز د ښاغلي انجینیر محمد نعیم خان د زیات مهنت، دیانتداری او خلوص نتیجه ګرځولې ده او د زړه له کومې مبارکي ورکړې ده. د پیډو چیف ایگزیکټیو انجینیر محمد نعیم خان ویلي دي چې راتلونکو 10 کلونو کې به د پیډو ګټه وټه د 43 ارب روپو نه خوشا 60 ارب روپو پورې زیات شي. امجد علی خادم، پختونخوا ٹی وی، پی خبر.